دویم نمبر زموږ سره سره مالیکولر آین سره مالیکولر آین په مالیکولر آین باندې هم خبره کوم چې what is molecular ion نو د مالیکولر آین نه مخکې من څه چل کوو من مالیکول وپېژنو what is molecule مالیکول څه ته وایي مالیکول موږ داسې ویلو چې د کمبینیشن اف اټم کا هغه سیم اټم وي او که ډیفرنٹ اټم وي دې ته موږ څه وایو دې ته موږ مالیکول وایو یا بل ډیفینیشن داسې دی چې دا د سمالست پارټیکل دی د چا سمالست پارټیکل دی د سبستانس سمالست پارټیکل دی او دا په نیچر کې فری پاتې کېدی شي دې ته موږ هم مالیکول وایلی شو اوس د مالیکولر آین ډیفینیشن داسې دی مالیکولر آینز سره مالیکولر آینز آینز خو تاسو وپېژنو چې آینز څه ته وایي چې یا په پازیټیو چارج راځي یا په نیگیټیو چارج راځي دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ آینز وایو مالیکولر آینز څه ته وایي مالیکولر آین دې ته وایي چې کله زموږ سره یو مالیکول وي او هغه الکترون لوز کی او یا الکترون گین زموږ سره یو مالیکول وي هغه الکترون لوز کی او یا الکترون څه کی گین کی نو داسې ټایپ اف مالیکول ته به موږ کم آین وایو ځکه چې الکترون یې لوز کړو نو پازیټیو چارج به پرې راځي چې الکترون گین کی جو نیگیټیو چارج به پرې راځي دغه ټایپ اف مالیکول ته به موږ څه وایو مالیکولر آینز definition is saying che the molecule so the molecules at which so lose or gain electron che kala electron lose ki aur ya ise ki gain ki aur bade mane sara shi in appear bade mane se shi appear shi sepi appear shi positive or negative chi appear pe pishi so positive ya negative sache charge s card group of atom the electron se ki gain ki aur ya electron se ki lose ki the electron gain kolu da wajna padi mani negative charge rashi the electron lose kolu da wajna padi mani positive charge rashi no this type of molecule da bya man sawayo molecular ion zaka چې په molecule باندې charge ځکه چې په مالیکول باندې چارج راغی نو که فرض کا پازیټیو چارج پر راغی نو مالیکولر دا کیټاین شو مینز کیټاین طرف ته اشاره ده ځکه پازیټیو چارج پر راغی او که فرض کا نیگیټیو چارج پر راغی مینز الاین طرف ته اشاره ده خدا به زموږ سره سي دا به زموږ سره سي مالیکول به شرط وي چې دا به زموږ سره سي مالیکول لکه په ایگزامپل زموږ سره CH4 دی د دې نه موږ یو الکترون لوز کوو نو زموږ سره به سره سي CH4 پلس براشي یو الکترون کې لوز شو نو دا زموږ سره سره مالیکولر آینز دی دا زموږ سره سره مالیکولر آین په خبره باندې پوه شئ مالیکولر آینز څه ته وایي مالیکولر آینز ته وایي چې کله مالیکول الکترون لوز کی یا گین بل ایگزامپل هم داسې لیکلی شي زموږ سره سره کاربن مونو اکساید دی او پلس چارج نو واخلي دا زموږ سره سره دا زموږ سره یو مالیکولر آین دی بل دا هم لیکلی شي C2H5O C2H5OH دا سره ماینس دا هم لیکلی شي چې په دې باندې څه چارج دی نیگیټیو چارج دی او په دې باندې کم چارج دی په دې باندې پازیټیو چارج دی په دې باندې پازیټیو چارج دی نو دا اکچولی زموږ سره کم آینز دي دا زموږ سره مالیکولر آینز دي ځکه چې په مالیکول فارم کې دي او نیگیټیو او پازیټیو چارج پر راغلی دی نو ځکه ورته موږ څه وایو مالیکولر آین ورته وایو د دې نه بعد موږ فری ریډیکل ډسکس کوو فری ریډیکل څه ته وایي په دې باندې لږ بحث کوو فری ریډیکل څه ته وایي the free radical definition کو free radical څه ته وایي the atom or group of atoms دا به څه وي atom وي یا group of atom وي which have د دې سره به څه وي which have single یا unpaired
So single या unpaired electron या वो single electron भी या वो unpaired electron भी और या वो हम सो odd number of electrons three या वो single electron और सही या वो unpaired भी और या वो सही और या वो odd number of electron और सही भी you this type of species का हम सो free radical د دې ډیفینیشن مقصد دا دی چې زموږ سره سوي چې زموږ سره داسې ایټمونه وي لکه فار ایگزامپل فلورین دی کلورین دی برومین دی آیودین دی ایټسټرا زموږ سره سوي د هغه په ویلنس شیل کې انپیر الکترون هغه په ویلنس شیل کې سوي انپیر الکترون هغه په ویلنس شیل کې سوي انپیر الکترون انپیر الکترون څه ته وایي انپیر الکترون دی ته وایي چې کله زموږ سره او ویلنس شیل کې ویلنس شیل څه ته وایي اخرنی شیل ته وایي اخرنی شیل کې دا یو الکترون وي یا 3 الکترون وي یا 5 الکترون وي یا 7 الکترون وي یا 9 الکترون وي یا 11 and so on د دې مقصد نه دی په مقصد سره جوړ چې جوړ نه وي نو دا وان دا جوړ نه دا د دې کې جوړ نشته مینز جوړه څه ته وایي دا وان دی بل دغه جوړه شته جوړه کول شته خدای یو انپیر پاتې شي دلته دوه جوړې دي خدای یو انپیر پاتې شي دلته درې جوړې دي خدای یو انپیر پاتې شي نو موږ به د انپیر خبره کوو موږ به څه خبره کوو موږ به دلته درې جوړې دي یو سره انپیر دلته 5 جوړې دي سوري دلته څلور جوړې دي دلته 5 جوړې دي یو پکې سره یو پکې انپیر دی چې کوم انپیر الکترون په ویلنس شیل کې د یو اټم یا ګروپ اف اټم موږ یا سنگل الکترون وایو او د انپیر الکترون وایو یا د اډ نمبر اف الکترونز وایو چې کله دا په اخرنی شیل کې دا یو الکترون موجود وي نو دې ته موږ څه وایو فری ریډیکل او فری ریډیکل اټ از ډینوټډ بای دا موږ ډینوټ کوو په څه معنی فری ریډیکل ډینوټډ بای ار دا موږ ریپرزینټ کوو په څه معنی په ار باندې او په فرض کا تاسو له داسې یو اټم راشي یا ګروپ اف اټم راشي تاسو به څنګه پیژنئ تاسو به پیژنئ چې کله زموږ سره یو اټم وي یا ګروپ اف اټم وي نو هغه به د دې په سرفیس باندې د دې په سر باندې ما لکه فار ایگزامپل هایدروجن دی د دې په سر باندې داسې زر ډاټ راکړم نو دا ډاټ نشان د چا دی دا د فری ریډیکل نشان دی د دې خبرې مقصد دا دی چې دا اټم یا دا ګروپ اف اټم دا زموږ سره دا زموږ سره فری ریډیکل دی خو اهم پوینټ پکې دا دی چې دا فری ریډیکل دا جوړیږي څنګه فری ریډیکل دا جوړیږي داسې لکه فار ایگزامپل زموږ سره سری free radical formation for example دا زموږ سره CH4 molecule دی او په دې کې زموږ سره د دې سټرکچر داسې او په دې کې زموږ سره هومولیټیک فیوژن کیږي هومولیټیک فیوژن څه ته وایي چې فار ایگزامپل په دې بانډ کې دوه الکترون په هر یو بانډ کې په دې بانډ کې په یو بانډ کې دوه الکترون د دې مالیکول خبره کوم دوه الکترون استعمال شي نو چې دا څه وشي چې هیټرو هومولیټیک فیوژن وشي هیټرولیټیک فیوژن څه ته وایي هیټرولیټیک فیوژن دې ته وایي چې دا باند بریک شي او دا باند الکترون یا دې سایډ ته راشي یا دې سایډ ته راشي دې ته هیټرولیټیک فیوژن وایي ځکه په دې باند کې دوه الکترون استعمال شوي او دا هیټرو طرف ته لاړو مینز یو سایډ ته لاړو نو دې ته موږ هیټرولیټیک فیوژن وایي یو سایډ ته چې لاړ شي خو په فرض کا د دې په منځ کې داسې بریک ډاون وشي دا به زموږ سره پاتې شي CH3 یو الکترون د دې سره چې راکم الکترون دا دی واغسو او د دې سره چې کوم الکترون د هایدروجن بل الکترون ځان سره واغسو نو د دې سره فری الکترون پاتې شو د دې سره هم فری الکترون پاتې شو نو زموږ سره چې کله فری ریډیکل فارمیشن کیږي دا به د هومولیټیک فیوژن نه کیږي فری ریډیکل فارمیشن به څه کیږي نو هومولیټیک فیوژن دا به بیسټ MCQ دی بل په دې کې یو بیسټ MCQ دا دی چې کله زموږ سره مالیکولر آین فارمیشن کیږي نو مالیکولر آین فارمیشن دا څه کیږي چې کله د دې الکترون ریموو شي او دا څه کیږي چې کله په دې کې څه چلو شي په دې کې هیټرولیټیک فیوژن وشي مینز په دې بانډ کې دوه الکترون استعمال شوي دي دا دوه الکترون یو سپیشي واخلي نو یا په پازیټیو چارج راځي یا په نیگیټیو چارج راځي چې په پازیټیو نیگیټیو چارج په دې مالیکول باندې راغلی موږ به تاسو وایو مالیکولر آین وایو دا دوه MCQs پکې موست امپورټنت MCQs اوس راځو لاست
topic طرف ته last topic زموږ سره سره molecule and its types molecule بم څه ته وایو او د دې types لري نو راځو molecule ته molecule کوم څه ته وایو سره molecule definition څنګه molecule definition د دې لپاره ما یو ویډیو اپلوډ کړی دا ویډیو په تاسو وګورئ د molecule definition په هغه نه استګي خو زه به د molecule definition تاسو کوم د ټایپ ایکسپلین کوم molecule دې ته وایي چې the combination of same or different atom چې کله combination of same atom وشي یا different atom وشي د ته موږ څه وایو molecule وایو لکه for example زموږ سره سره H2O دی H2O دی دا زموږ سره سره molecule دی لکه for example H2O دی molecule دی oxygen دی molecule دی carbon monoxide دی molecule دی carbon dioxide molecule دی یا زموږ سره N2 دی molecule دی خدا زموږ سره سره homo atomic molecule هر هغه molecule ته وایي چې کوم molecule د same atom نه جوړ شي موږ د element هم وایي شو او hetero atomic molecule هغه molecule ته وایي چې کوم د different atom نه جوړ شي او hetero atomic molecule ته موږ یو بل نوم هم وایو څه نوم وایو compound وایو خو اهم پوینټ پکې دا دی چې هر compound لکه for example د different atom نه چې کوم جوړي هغه ته موږ څه وایو compound دا different atom نه جوړي د کوم compound هم وایو شو molecule وایو هر یو compound molecule دی خو هر molecule لکه دا شو دا compound نه دی ځکه compound it is a combination of different atom دی په دې باندې ځان پوهیږي نو the type of molecule وایم چې types of molecule the molecule type سری نو په هغه کې first number type زدا خبره کومه چې monoatomic molecule so monoatomic molecule څه ته وایي monoatomic molecule هغه molecule ته وایي چې کوم molecule د یو اټم نه جوړي په molecule په definition کې موږ داسې وایو چې دا به combination of atom یا the same atom یا different نو monoatomic molecule دا څنګه molecule کې دي شي دا خبره په ذهن کې یاد ساتئ چې د دې لپاره دویم نمبر definition د molecule داسې لیکو چې the smallest particle of a substance in which freely in nature چې کله زموږ سره exist کېدی شي freely exist کېدی شي په nature کې نو هغه ته به موږ څه وایو monoatomic molecule چې دا د یو اټم نه جوړي example یې سری زموږ سره چې څومره gases دي کم gases دي noble gases دي all noble gases دا زموږ سره سری all noble gases دا زموږ سره لکه for example helium شو argon شو neon شو etc krypton شو xenon شو etc دا زموږ سره سری monoatomic molecule د یو اټم نه جوړي دویم نمبر ټایپ زموږ سره سره diatomic molecule موږ څه ته وایو diatomic molecule هغه molecule ته وایي چې کوم molecule زموږ سره د دوه اټم نه جوړي diatomic molecule کې homoatomic molecule هم راځي او heteroatomic molecule پکې هم راځي لکه for example hydrogen دی for example O2 دی H2 دی O2 دی N2 دی دا زموږ سره molecule دی خو دې ته موږ homoatomic molecule وایو homoatomic molecule means چې same atom نه جوړي heteroatomic molecule means چې different atom نه جوړي نو په دې ځای کې زموږ سره carbon monoxide دا زموږ سره هم سره etc دا زموږ سره هم molecule دی خو دا heteroatomic molecule دی دا یې موږ څه ته وایو true atomic molecule هغه molecule چې کوم د دوه اټم triatomic molecule triatomic molecule څه ته وایي tri3 ته وایي atomic molecule هغه molecule چې کوم molecule د دریو اټمونو نه جوړو هغه molecule ته به موږ triatomic molecule وایو for example زموږ سره اوزون دی O3 دی دا زموږ سره O3 زموږ سره triatomic molecule دی د دریو اټمونو نه جوړي یا for example زموږ سره H2O دی دا هم د دریو اټمونو نه جوړي یا for example carbon dioxide دی etc دا هم د دریو اټمونو نه جوړي tri3 atomic molecule هغه molecule چې کوم د دریو اټم نه جوړي موږ ته triatomic molecule بیا زموږ سره tetraatomic molecule زموږ سره هغه molecule
چې کوم مالیکول د سره جوړي د 4 اټم نه جوړي او موږ ته فولي اټامیک مالیکول ورته هم وایو چې کله اټمونه د دریو نه سیوا کیږي د دوی د کمبینیشن د دریو نه سیوا کیږي نو بیا ورته موږ وایو فولي اټامیک مالیکول ورته وایو څه ورته وایو فولي اټامیک مالیکول ورته وایو نو فولي اټامیک مالیکول کې زمون سره heteroatomic molecule هم راځي heteroatomic molecule means compound او homoatomic molecule پکې هم راځي homoatomic molecules mean زمون سره so element پکې هم راځي لکه دا زمون سره سره homoatomic molecule دا زمون سره element دی او heteroatomic molecule زمون سره سره compound دی نو ګوره دا خبره یاد ساتئ چې هر compound molecule کېدای شي خو هر molecule compound نشي کېدای ځکه چې بعضی داسې مالیکول دي چې هغه د سیم اټمونو نه جوړي نو چې د سیم اټمونو نه جوړي هغه ته موږ مالیکول وته ویل شو الیمنت وته ویل شو کمپاوند وته نشي کمپاوند بس صرف څه ته وایو چې د کمبینیشن اف د کیمیکل کمبینیشن اف ډیفرنٹ اټم وي نو دغه په موږ سره دغه کمپاوند مالیکولز دي دای سری د ټایپس دي نو د باندې ځان کوی چې دا ډیر زیات بیسیک ټرم دي دا زموږ سره څه